آیا غواړئ چې لیدونکي مو ستاسو ویډیو ته سمدلاسه پام واړوي؟ آیا تاسو پوهیږئ چې څنګه خپلې ویډیوګانې په اسانه او مسلکي ډول ایډیټ کړئ؟ سلامونه دوستانو، هیله یم چې جوړ او روغ به یاست. که تاسو هم غواړئ یو بریالی او مسلکي یوټیوبر شئ، نو نننۍ ویډیو به درته تر ټولو مهم راز در وښیم. په دې ویډیو کې به هغه اپلیکیشنونه در وپېژنو چې هر یوټیوبر پرې خپل کار چټک، اسانه او ډېر ښکلي کوي. نو راځئ چې د سوشل میډیا د نړۍ په دې مهمو وسیلو ښه بلد شو او خپل د یوټیوب چینل او یا هم د سوشل میډیا کومې نورې څپې چې موږ کاروو یو قدم یې مخته یوسو. لومړی الایټ موشن، دوهم کپکټ، دریم وی ان ویډیو ایډیټر، څلورم انشاټ، پنځم پکزل لیب. لومړی راځو الایټ موشن ته. که غواړې ستا ویډیو داسې ښکاره شي لکه د یو مسلکي ایډیټر په لاس جوړه شوې وي، نو الایټ موشن تر ټولو ښه اپلیکیشن دی. په دې اپلیکیشن کې کولی شې خپلې ویډیوګانو ته ښکلي ټرانزیشنونه ورکړي، یعنې داسې بدلونونه چې صحنې په نرمۍ سره یو له بل سره نښلوي. ستا ټول متنونه، عکسونه او ویډیوګانې ته کولی شې په زړه پورې انیمېشنونه ورکړي چې ستا د ویډیو کار به نور هم ښایسته کړي، او د رقم په رقم افکتونو په مرسته کولی شې هره صحنه داسې روښانه کړي لکه فلمي سکرین ته چې تیارېږي. ستا او ستا د ویډیو د هنر ژبه الایټ موشن پراخوي او ستا ویډیوګانې به په حقیقت کې د لیدلو وړ وګرځي. الایټ موشن یو داسې اپلیکیشن دی چې هغه واټرمارک لري، یعنې تاسې باید واټرمارک واخلئ. د واټرمارک سره هم کار کوي او دا د انټرنیټ معمولا د انټرنیټ سره وصل دی، بدون انټرنیټ اصلا کار نه کوي. ډېر ښه اپلیکیشن دی. زه همیشه خپل ویډیوګانې په دغه اپلیکیشن باندې جوړوم. زه تاسو ته دلته یو څه نمونې درښویم، تاسې کولی شئ هغه وګورئ. په کال 1995 کې یو 25 کلن هلک پر یو زوړ بایسکل خپل کورني تولیدات چپس کوڅه پر کوڅه ګرځول. هغه د یوې غریبې کورنۍ څخه و او څېره یې ډېره ساده وه. هماغه وجه وه چې زیاتو دوکاندارانو به ورته نه کتل. هر دوکاندار به د هغه چپس نه خوښول، په کلکه به یې ردول. خو هغه وخت به هیچا دا هم تصور نشو کولی چې په راتلونکي کلونو کې به دا هلک د خندان چپس بادشاه شي او د هېواد زرګونه دوکانداران به د ده محصولات ایښودلو ته اړ شي. دا د هغه غریب هلک کیسه ده چې نن د خندان چپس د شرکت رئیس دی. دوهم کپکټ. د ویډیو ایډیټ کولو لپاره کپکټ اسانه او مشهور اپلیکیشن دی. دا اپلیکیشن د نوي او تجربه لرونکو یوټیوبرانو لپاره تر ټولو اسانه، مشهور او ګټور دی. اصلي ځانګړتیاوې یې چټک ایډیټ درته کوي، په څو کلیکونو ویډیوګانې پرې کول، ګډول او سمول درته کوي. چمتو ټمپلیټونه لري، یعنې مخکې جوړ شوي ډیزاینونه چې په څو دقیقو کې ښکلې ویډیوګانې جوړولی شي. نرم بدلونونه د یوې صحنې څخه بلې ته اړول درته کوي. کارول یې اسانه دی، نو نوي کسان هم ژر زده کولی شي. د ویډیو کیفیت او رنګونو سمبالښت قوي کوي. لنډه دا چې د هغو کسانو لپاره غوره دی چې غواړي ژر اسانه او ښکلې ویډیوګانې جوړې کړي، پرته له دې چې مسلکي تجربه ولري. کپکټ اپلیکیشن چې دی هغه بدون واټرمارک دی او د انټرنیټ سره وصل دی، همیشه په انټرنیټ باندې کار کوي. ما یو څو ساده ویډیوګانې جوړې کړي دي، تاسې کولی شئ دا وګورئ. Ladies and gentlemen, welcome to the heart of Chicago. As dusk falls, the city glows with unparalleled beauty. From the shimmering skyline to the bustling nightlife, experience the magic of Chicago evenings. Enjoy the journey.
دریم VN ویډیو ایډیټر دی د چا لپاره مناسب دی؟ هغه کسان لپاره غوره انتخاب دی چې غواړي په موبایل کې ویډیو ایډیټ کړي بغیر له واټرمارک دی او په ډیره ساده طریقه سره مسلکي ویډیوګانې جوړوي. هدف یې دا دی چې خلکو ته د ویډیوګانو ایډیټ کول اسانه کړي پرته له دې چې پیچلي مسلکي سافټویر ته اړتیا ولري. VN ویډیو ایډیټر هم ښه اپلیکیشن دی، دا هم د انټرنیټ سره وصل دی. ما یو 3-4 ساده ویډیوګانې جوړې کړي دي، تاسې کولی شئ دا وګورئ. जागे जागे रहते थे, खोए खोए रहते थे, करते थे प्यार की बातें, कभी तन्हाई में कभी पुरवाई में होती थी रोज मुलाकातें. څلورم انشاټ اپلیکیشن، دا هم یو ډیر ښه اپلیکیشن دی. زه زیاتې ویډیوګانې په همدې کې جوړوم. بدون واټرمارک دی او هم بغیر انټرنیټ کار کوي. عکسونه هم جوړوي. د هغه چا لپاره مناسب دی چې انټرنیټ ونه لري. زما خو ټولو ته دا پیغام دی چې انشاټ اپلیکیشن تر ټولو غوره اپلیکیشن دی. زیاتې ویډیوګانې زه په همدې اپلیکیشن کې جوړوم. زه تاسو ته یو 2-3 ساده ویډیوګانې درښیم، تاسې کولی شئ دا ووینئ. که غواړې په 2014 کال کې په یوټیوب کې وده وکړې نو یوازې ښه مواد بسنه نه کوي، عالي ایډیټینګ هم ضروري دی. ځکه د ویډیو وایرل کېدو تر ټولو لوی لامل د یوټیوب د ویډیوګانو ایډیټینګ وي. ایډیټینګ هغه څه دی چې ستا ویډیو به د کتلو وړ وګرځي او لیدونکي به تر پایه پورې له ویډیو سره پاتې شي. یعنې یو ښه ویډیو کولی شي ستا چینل له ناکامۍ څخه تر کامیابۍ پورې ورسوي. پنځم پکزلب، دا هم د موبایل یو اپلیکیشن دی چې د عکسونو د ایډیټ او ډیزاین کول لپاره کارول کیږي. په ځانګړې توګه د هغو کسانو لپاره ښه دی چې غواړي د ویډیوګانو یا ټولنیزو شبکو پوسټرونه، لوګوګانې، عکسونه د خپلو شبکو لپاره ډیزاینونه جوړ کړي پرته له دې چې کمپیوټر یا مسلکي سافټویر ته اړتیا ولري. په موبایل کې تاسو ته کار کوي. ولې خلک پکزلب خوښوي؟ کارول یې اسانه دي، وړیا یعنې فری دی او بدون واټرمارک دی. د ویډیو جوړونکو، یوټیوبرانو، مدني خلکو یا هغه چا لپاره چې غواړي ښکلي عکسونه یا پوسټرونه جوړ کړي مناسب دی. ملګرو، تر دې ځایه مو 5 ډېر مهم اپلیکیشنونه وپېژندل. پاته 5 نور چې لا هم ډېر کارېدونکي لري. هغه اپلیکیشنونه د ویډیو د موادو په اړه دي، یعنې تاسې خپل ویډیو ته عکسونه، ښایسته لیکنې، لوګوګانې د اپلیکیشنونو د خپل د عکسو بیکګراونډ ریموو کول او داسې نور ګټور شیان به په 2مه برخه کې در سره شریک کړم. نو حتما یې تعقیب کړئ. نو ملګرو، که مو چیرې ویډیو خوښه شوې وي نو لایک او سبسکرایب یې کړئ او خپل نظرونه مو په کمنټ کې را سره شریک کړئ. تر یوې بلې نوې ویډیو په لوی بخښونکي خدای سپارم چې چارې د خدای په امان.